تاسو چې آنلاین ریزلټ چک کړی دی خپل Yes. نو تاسو څنګه چک کوئ؟ تاسو سره د ویب براوزر وي Yes. ٹھیک ده او ویب براوزر کې لیکلی وي چې لکه خپل رول نمبر انټر کا Yes. همداسې وي Yes. دې ځای کې وي رول نمبر یا په مختلف دغه ته سرچ کولای شي بهرحال رول نمبر او دې ځای کې بټن وي سرچ همداسې ده Yes. نو دلته کې رول نمبر ولیکم لکه لټ ته زما رول نمبر دی 23 او زه سرچ کلیک کوم ټیک ده Yes, sir. نو بیسیکلی موږ څه کوو موږ یو ریکویسټ کوو چاته کوو ریکویسټ سرور ته ټیک ده Yes, sir. نو اوس بیسیکلی سرور څه شی دی سرورز هم کمپیوټرز دي کنه Yes. خو یې سره ډیټابیس وي او ډیټابیس کې انفارمیشن وي او پکې سکرپټینګ شوی وي هغه سکرپټینګ نارملی موږ پی ایچ پی یا ډېر لینګویج دی پای کې موږ کړی وي نو زوم دا ریکویسټ راشي پی ایچ پی دغه ته سکرپټ ته دا سکرپټ څو کې دی د سرور نه مینز چې کوم زوم ډیټابیس دی دا غن انفارمیشن وګوري چې د کس انفارمیشن شته او کنه شته Yes, sir. نو چې هغه انفارمیشن دته ملو شي هغه د ریټرن کی ان د فارم اف څه جی انفارمیشن کم فارم کې ریټرن کی Data file. Okay. HTML فارم کې کنه Yes. کنه Yes. نو هغه به د کې تاسو نورمال یو ټیبل ویو شانتی وی Yes. ټیبل وی کنه پای کې ستا رول نمبر چې کم سنټر کې تا ټیسټ ور کړی دی ستا مارک سمره دی کم پوسټ دې کړی دی هغه ټول انفارمیشن ته ملو شي ان د فارم اف ان HTML Yes, sir. خبره کلیر ده Yes, sir. Clear. ها نو دا خو د براوزر خبره وکړه نو لیټس سي ز یو انډراید اپ جوړوم ٹھیک ده نو که تاسو خیال کړئ چې کوم دا براوزر دی د کې کوم HTML فارم ډیزاین کړی وي کنه Yes, او د کې تاسو هر HTML ښکاري Yes, sir. خو زوم موبایل کې څه وي لکه انډراید اپ کې موږ ډیزاین پسې کې کوو XML کې کوو صحیح ده لیټس دا زوم انډراید اپ ته او هغه کوم دا شی دی ٹھیک ده د دې کې مولیکول رول نمبر او د دې کې مولیکول سرچ ټیک ده نو اوس په دې کې اوس HTML نشم ډسپلی کولم شم خو زه فعل سوال ما ټیکسټ ویو ځخلم زم چې دې کې ټیکسټ ویو وي صحیح ده په دې ټیکسټ ویو کې د لیټ سه دغه راشي نیم راشي چې لکه دا چا ریزلټ ته دې کې مارکس راشي دې کې سنټر راځي د کوم سنټر کې ټیسټ ور کړی دی او دې کې کوم پوسټ د باره کړی دی صحیح ده نو پروسیجر هم دا چې زه به دې نه ریکویسټ وکم او ما به راشي ډي بي دا مطلب پی ایچ پی سکرپټ ته ډي بي باغ نه به ریکارډ وشت کی خو اوس زما واپسې HTML نه پکار بلکې زما صرف او صرف ډیټا پکار ده لکه HTML کې هو تاسو دا ټیبل هم را واپس شي د TR او TD او هر څه به ډیفاین وي کنه زما دا شی نه پکار زما صرف او صرف هغه ویلیوز پکار دي ویلیوز لکه چې نیم رالو نیم بدل ته ډسپلی کوم مارکس ٹھیک ده نو دغه پر به موږ څه ډیفاین کو API ډیفاین کو د API څه کار دی API ته انفارمیشن مطلب د تم ریکویسټ کوم دی API ته د باقي پروسس هم دا خو د چې کلمات ریټرن کوي د چې کلمات ویلیوز ریټرن کوي نو هغه ویلیوز ماته ریټرن کوي ان د فارم اف JSON یا in the form of XML صحیح ده خو XML دا چې دا اوس موږ نورمالي نه یوز کوو نو موږ به څه ډسکس کوو موږ به JSON ډسکس کوو JavaScript object notation خبر هم دا چې ما سرور ته ریکویسټ کوو هغه ماته انفارمیشن راولېږلو خو جست انفارمیشن راولېږلو not HTML just information JSON نو JSON کې هم سره څه وي JSON کې هم سره key value pairs وي صحیح ده خپه دې کې موږ آبجیکټ ریپرزینټ کوو د اوپننګ او کلوزینګ بریکټ سره په JSON کې صحیح ده دا کرلی بریکټ سره ریپرزینټ کوي دا آبجیکټ ریپرزینټ کوي نو کله چې ما د JSON رالو نو په JSON کې به څه وي په JSON کې به دې لیکلي چې name full colon او let's say Ali کلیر دا خبره بیا کوما بیا به دې چې marks بیا full colon
دا اوس ویلیو چې دا نو دا هر څه کېدی شي صحیح ده لکه لیټ سه د 87 نمبر یې اخیستی دي بیا څه شی دی سنټر دی نو لیټ سه د ټیسټ ورکړی دی گورنمنٹ ډیګري کالج پېښور سپوز او پوسټ چې کوم دی نو هغه څه شی دی لیټ سه پوسټ دی د آی ټي ټیچر صحیح ده هغه بریکټ څه شو دغه کې بچی دی نو کلوزینګ بریکټ وي نو this is an object صحیح ده نو دا جیسن چې کله زما دی دغه ته ملو شي زما دی سورت انډراید اپ ته نو زه به څه کوم زه به دا پارس کوم جیسن پارسینګ مینز دی نه به د خپل مطلب انفارمیشن راوباسم او چې تاسو هر څه دی ټیکسټ ویو دا بټن دا اډیټ ټیکسټ دی پای کې به زه شو کوم اوس ګوره دا چې کوم رالو کنه دا اي پی آی یا جیسن نو که زه انډراید ډیولپر ما زه په انډراید کې دا کوم که زه د آی او ایس ډیولپر ما نو زه په آی او ایس کې دا کوم سویفټ سره که زه یو ویب ډیولپر ما نو زه په ویب دا کې شو کوم نو دا چې کوم دا جیسن جاوا سکرپټ آبجیکټ نوټیشن دا لینګویج انډیپندنٹ دی لکه دا نه دا جاوا دا یا دا سی پلس پلس دی نو دیس از د خپل کنونشنز دي صحیح ده بالکل دا ته هر ځای کې یوز کولای شي پی ایچ پی کې هم کته ویب اپ جوړې نو موږ دا یوز کولای شو نو د اي پی آی په کانسپټ پوه شوي او اي پی آی سوري اي پی آی ته موږ ویب سرویس هم وایو کلیر شو خبره کاشف کلیر ده خبره نو مطلب ته یو جنرال فارمیټ ملو شي هغه چې بیا ته په څه کم پلیټ فارم باندې پارس کول وړه پارس کولای شي ټیک ده نو په جیسن کې نور شیزونه هم دي لکه دا آبجیکټ ریپرزینټ کوي او ارے چې کوم ده نو هغه موږ دغه سره دی سکوير دغه سره سکوير بریکټ سره ریپرزینټ کو نو په دې کې بیا نه په جیسن کې تاسو سره یو خدای دغه دی آبجیکټ ته بل تاسو سره ارے هم کې دی شي صحیح ده خو فلحال ارے موږ نه ډیسکس کو فلحال موږ ډیسکس کو څه شي ډیسکس کو جست آبجیکټ ډیسکس کو په آبجیکټ کې بس وی کی ویلیو پیرز به چې تا ته کی پتی نو ته داږي چې کوم ویلیو دغه ته ایکستریکټ کولای شي داږي نه کلیر شو خبره نو دا هم ډیسکس کړي چې what is an API یا what is a web service کلیر شو اچھا موږ سره یو free API دا Omdb API Omdb stands for Open Movie Database API ٹھیک ده دا API څه کوي دا API ته د موویز انفارمیشن درکوي in the form of JSON ٹھیک ده که تاسو دلته براوزر کې ولیکئ omdbapi.com نو دا دغه سایت ته omdb API ٹھیک ده د اوپن مووی ډیټابیس نو دغه به مکمل تا د طریقې کار خولي لګلټ څه دلته کې زولي کما میټرکس ریسپانس زما جیسن کې پکار دی او پلاٹ زما فل پکار دی او دا سرچ کما نو دی بسو کې مونږ د جیسن په فارمیټ کې هغه د مووی انفارمیشن چې کوم دی هغه مونږ ته راکې خدای یو ار ال ما هټ کو خیال هم دی دا omdbapi.com t matrix means the title دی د مووی او پلاٹ یې دی فل دی I don't know چې دی ولې دومره ټایم اخلي اوس کدا ریکوست زړه دغه نه کومه د انډراید اپ نه کومه یا د آی او ایس اپ نه کومه نو زما به یو اي پی آی کی پکاري ٹھیک ده د هغه کی نه بغیر زه ریکوست نشم کولای ٹھیک ده نو د یې سره کې پهله کی ته ضرورت نه خو هغه کسان بیا دومره په دی باندې د ریکوست وکړ چې د ای سرور چې بیا کې نه سونه دی ویره چې دا خو د کار خرابېږي نو دی ول بیا سه انټروډیوس کړ اي پی آی کی API کی به موږ جنریټ کوو نو فری API چې کومه ده نو هغه ته دغه ریکوست کولای شي څه ورته وایي اپ ټو 1000 ریکوست په درځي کولای شي سره چې نو کو ها د څه کو چې دغه نه بغیر نه کوي API کی نه بغیر آی تھنک چې سرچ نه کوي صحیح ده نو موږ څه کو پلانې سټپ چې کوم ده API کی به جنریټ کو په دې باندې ما کلیک کو نو پیټرین آی تھنک دا س پیډ د کسي حساب له هم وسکو فری د پاره دا کو ٹھیک ده
1000 ډیلی لیمټس مطلب ته په 24 اورز کې چې کوم دی نو دغه 1000 ریکویسټ کولای شي یوزرز نه ریکویسټ اوس یو یوزر لس ریکویسټ هم کولای شي هم یوزر وکړي کنه ٹھیک ده خدا ډیر کم لیمټ دی ایمیل ورلور کو mcenglish@gmail.com Muhammad Abid for learning purpose ٹھیک شو او دا به سبمټ کوم نو دی وسو کې د ماته یو اي پی آی کی جنریټ کی او هغه چې کوم لینک ته ویریفیکیشن لینک ټو اکټیویټ یور کی واز سند ټو ته به ایمیل ملو شي صحیح ده نو دا here is your API key دا زموږ API key ده ٹھیک ده او چې دا ته اکټیویټ کې نو سبا کې click the following URL to activate your API key دا was a copy کوم او په دې باندې was a click کوم دا به سوشي your key is now activated صحیح شو خبره خانو API key مونږه سو کا جنریټ کا اوس بدتا ته ویني ته به ریکوست څنګه کې واپس شه ها نو ورته کې ته ویل چې تاسو کې چې کوم ستا اي پی آی کی دا هغه واخره کې اپند کې خیر ده خبره نو زه د څه کومه دا ټی چې کوم دی کنه دا آی تھنک دا ټایټل لپاره یوز کی مووی ټایټل ټو سرچ فور صحیح ده نو موږ هم د مووی په ټایټل باندې سرچ کوو زرا علم دلته او لیټس سی ریسپانس ماته نه راکې کنه دا دغه ما کاپی کو دا لینک چې کوم دی او دا زه په بل کې اوپن کوم نو دې ماته سوې ریسپانس فالس ایرر نو اي پی آی کی پرووایډډ ٹھیک ده نو ته د یو آر ال سره سوا چې اند بوا چې اي پی آی کی از ایکوال ټو او چې کوم ست اي پی آی کی دا وته پیسټ کی پوینټ کلیر دی هغه یو آر ال سره ما سو کو دا امپرسنټ ساين وا چې اي پی آی کی از ایکوال ټو چې کوم ته اي پی آی کی ملو شو کی موږ سره ایمیل هغه موږ میل کا صحیح ده نو ګوره دا ریسپانس ته ملو شو ټایټل کی ویلیو پیرز دی yes sir شاده year چې کوم دی نو دا دی rating released etc دا ټول انفارمیشن دی ایون چې کوم داګه پوسټر دی داګه ته یو آر ال هم درکړي دا زه په نوې لینک کې اوپن کوم نو دا دغه مووی دغه دی پوسټر دی نو مطلب ته یو آر ال ملوي یاګه په ترو تا ایمیج هم بیا د نت نه ډاونلوډ کولای شي خدامه سره سرچ کړی دی کدا ور د ټی از ایکوال ټو شا کدا زه چینج کوم د دې په زیولي کما پی کې لیټس سی نو دا اوس متر سه انفارمیشن ملويږي د پی کې کله د دې په دې دا باندې کلیک کوم دا د بس ملويږي دا د پی کې دا ملويږي نو څه پوه شوي کنه نو چې تاسو سره دا یو آر ال وی او تاسو سره خپل اي پی آی کی وی دا اوس ته هر ځای ریکوست کولای شي ته د انډراید اپ نه کولای شي آی او اس نه کولای شي او دا ایون چې کوم ستا ویب اپ ته دا نه کولای شي خو بیا د پی ایچ پی کې ریسپانس ګټ کې او پارس کې به کلیر ده خبره کنفیوز شوی خو نه یې نو اوس د څه کومه خماته څه ملويږي ما د چې کوم دینو ډیر زیات انفارمیشن ملويږي د مووی باره کې ټیک ته دا ټول داږي کیز دی رائټر یې څوک ته اکټرس پکې څوک دی پلاټ یې څه دی د پلاټ مینز دا مووی وړه شانتي سټوري وي لینګویج یې څه دی ایټسټرا ایټسټرا ٹھیک ده نو زه د څه کومه چې زبدینه سپیسیفیک یو سو انفارمیشنز ورشت کوم دا تاسو بیا ټول دا کولای شي صحیح او دا پوسټر چې کوم دا موږ ته اوس ډسپلی کوم خا نو فرست اف اول راځو د لپاره یو ښه شانتي دا جوړو یوزر انټرفیس نو په دې شي نو پوه شوې کنه Omdb API باندې موږ سو کو API کیم جنریټ کو به موږ ریکوست وکول دا کلیر ده خبره دا چې کوم یو آر ال د ځان سره لیکم دا چې دا یو آر ال به زما پکاريږي کاپی او دا ما دې ځکه پیسټ کو
مونږ به دې کې څه شی ریپلیس کوو دا شی به ریپلیس کوو دا د مووی نیم ټایټل چې کوم دی صحیح ده لکه موږ چې کوم اپ جوړو نو دا غي آوټپوټ به څنګه وي دا غي آوټپوټ به داسې چې ما سره به بس یو سکرین وي ټیک ده او دې کې به دې کې هم سره یو دغه وي edit text او دې ځکه یو بټن وي search دې ځکه به د مووی نیم لیکم په هند کې به موږ لیکلی وي چې مووی نیم او په دې بل کې به څه وي search ټیک ده اوس کته به موږ څه اګستی وي موږ سره به ټیکسټ ویوز وي ټیکسټ ویو لکه لټ سه د مووی په کم کال کې راغلی دی اکټرس په کې څوک وي ډایرکټر څوک دی کوم ملک دا مووی جوړه کړې ده لینګویج په کې کم لینګویجز کې دا ریلیز شوی ده او پلاټ یې څه دی مطلب دا هغه شارټ شانتي سټوري او دې ځکه به بیا سوالو په دې ځکه به ایمیج ویو والو ایمیج ویو کې تاسو ډسپلی کولای شئ ایمیج ډسپلی کولای شئ دا موږ په نه ډیسکس کړو نو ډیسکس کوو ایمیج ویو نو چې د مووی کم پوسټر دی او په ایمیج ویو کې راشي ټیک شو نه نو چې تاسو د زده کړل کنه چې اي پی آی وسنګ مطلب انفارمیشن وسنګ وروړو نو به تاسو د دنیا هر یو اي پی آی چې کومه دا غي نه تاسو انفارمیشن او د جیسن په تھرو روچتولې شو ډسپلی کولای شي ډسپلی کول دومره سره مسله نه ده نو اوس به بیسیکلی زه ریکوست کوم غن سرور ته نو دا نتورکینګ د لپاره چې کوم دی مونږه وولي لایبرری یوز کو د سره نتورکینګ ډیر آسان شي نورم شته ریټروفټ هم شته اوګه ایچ ټی پی هم شته خو this is the easiest one د نتورکینګ لپاره صحیح نتورکینګ د خپل انډراید اپ نه چرته زی سرور ته ریکوست کوي کنه ایچ ټی پی کمیونیکیشن نو دا ته موږ نتورکینګ صحیح ده مطلب ان کیس د خپل لوکل ډیټابیس لرانو زموږ سرور آی پی چې کومه ده هغه کمیونیکیشن ایگزیکټلی لوکل هوست چې کوم دا شي نو اوس خو چون کې موږ برا دا کوکنه سره شته په کلاود باندې یا په انټرنیټ باندې موږ اکسس کوو جیسن ریسپانس موږ ته ملایوي او دا جیسن نه به دا انفارمیشن څنګه ایکسټراکټ کوو دا ټول زده کې پریکټیکلی ډیسکس کوو نو ټول نه پهلا دا کوم لی اوټ ته لینیر لی اوټ ته او لینیر لی اوټ ورټیکل دی نو زه د څه کوم چې په دې کې یو لینیر هوریزونټل لی اوټ پلیس کوم سنگل لی اوټ پکې پلیس کوم لینیر هوریزونټل ټیک شو او په دې کې به زه پلیس کوم یو پکې ټیکسټ ویو پلیس کو ټیک ده او یو پکې بټن پلیس کو څه شو او دا به کو دا چې کوم دا دغه دی لینیر لی اوټ دا به څه کو دا به ریپ کنټینټ کو او دا بټن به ته خو ته واړو ټیک شو چونګه دا لینیر هوریزونټل دی نو د چې کوم ترتیب سره پلیس کې هغه ترتیب سره به دا راځي او د چې کوم دا هند ته ټیکسټ به ختم کو او د دې په ځای به ولیکو هند او هند کې به ولیکو مووی نیم ټیک ده خبره او دا چې کوم او دې ته به ای ډي ام نیم او دا بټن کې به ولیکو سرچ او د دې اون کلیک به ډیفاین کو سوري سب ډیفاین کو سرچ دا به جست دا میتھډ نیم وي یس سر کلیر شو خبره ضرورت نشته بس اون کلیک ما ډیفاین کو کنه نو چې په دې سره الټ انټر کوم دا میتھډ ال د کی کریټ کلیر ده خبره یس خو زموږ ډیزاین کمپلیټ نه دی ما سویل چې موږ بس څه ډسپلی کوو موږ به year actors director 1 2 3 4 5 6 نو 6 text views was a place کما څومره text views 6 text views was a place کوم ډیزاین ول به تاسو خو مزه کلر ملر زو دا زوم زیات فوکس په فنکشنالټي باندې لري صحیح ده یوزر انټرفیس باندې نه دی یو 2 3 4 5 شپږ ټیک ده یو ایمیج او د دې لاندې به زه یو ایمیج ویو پلیس کوم او حاضر ساده لپاره به زه دا پلیس کوم ټیک ده
چې کوم د انډراید دغه دی آیکن دی نو څه آیډیا کلیر ده یس خو یو مسله به راځي ان کیس که دا انفارمیشن زیات شي او ستا په سکرین کې نه ښکاري زه خیر یې سره بیا سکرول ویو ډسکس کوو یس اوس داسې کوو چې کوم دا ټکسټ ویوز دي دا څه دپاره دی په دې کې به موږ ییر ډسپلی کوو که نه چې دا مووي یا دا فلم په کم سن کې راغلی دی یس لکه دا شیزونه دا یاد ساتئ اکټرز نو په دې کې اکټرز څوک دي نو دا به شي ټي وي اکټرز او دا به څه دپاره یوز کېږي ډایرکټر ټي وي ډایرکټر او ډایرکټر دا کنټري دپاره شو ټي وي کنټري او دا څه شی دی لینګویج او پلاټ ټي وي language and this one is for plot TV plot خو به نه کېږي دا فلم ته یو وړه شانت سټوري دا کړی چې لکه دې کې په پی کې د چې دا کس د بلې سیارې نه راشي او پرتوګ مرتوګ نه چولې وغیرہ وغیرہ ریکارډینګ کې ورانه کو دا خیر دې خصوصا کیس کړی دی سره بیا لټي راغلی دا ها صحیح ده او دا څه شی شو دا ایمیج ویو شو ایمیج ویو دته به آی وی پوسټر وګورو آی وی پوسټر کلیر شو خبره اچھا نو فرست اف ال چې کوم دا څومره ټیکسټ ویوز دی او دا ایمیج ویو دی د دې څه جوړول غواړي بورینګ سټیپ ټیکسټ ویو ټي وي سسری درته یادوي ییر اکټرز ډایرکټر ییر اکټرز ډایرکټر country language or plot TV country TV plot صحیح شو او یو image view دا IV poster alt enter ha no TV here is equal to find view by id r.id.tv here copy paste पे yes control C 2 3 4 5 6 او دا بس شي او دا بس شي correct صحیح شو خبره yes خدا هم چینج شو وړي اصل کې دا سټپ بورینګ بده چې بده کې څه لاجیک نشته کنه ټي وي لینګویج او دا ټي وي پلاټ او ایمیج ویو پاتې شو ایمیج ویو poster find view by id r.id.iv poster خیوبل سټپ پدې کې دا کلم چې ته ریکوست کې انټرنیټ ته لکه ستا اپ انټرنیټ یوز کوي نو ته بدل ته څه ورکې پرمیشنز به ورکې نو یوزز پرمیشن او نیم یې څه دی انټرنیټ دا الریډي په ټاپ باندې راغلو کدا تا نه ورکړو ته مطلب ریکوست نشي کولای انټرنیټ ته کلیر دا خبره او دا سرچ دی دا د بټن کلیک ته نو زه به سو کوم دینه د مووی نیم روچت کما ام نیم از ایکوال ټو او رشتہ ایڈٹ ټیکسټ هم پکار دی کنه یار ایڈٹ ټیکسټ چې کوم دی موږ د مووی نیم لیکو یاد یې تا انټر او د مووی چې ای ډی ام نیم فایند ویو بای id r.id.ed نیم صحیح ده
لکه تاسو خپل ډیزاین وګورئ خدای ایرر چیرته ورکړي edmname.getText.toString کلیر ده خبره نو دا بیسیکلی دا edit text ما یادولو صحیح شو ها نو پیل خو زه دا وګورم چې دا empty خو نه دی چې if mname.isEmpty نو edmname.setError please provide movie name clear شو او دې ځنه سو شه return شه return means چې دا خطه کوډ به نه execute کیږي او in case empty نه دی نو سو کا دلته کې اوس هم سره URL وی کنه string URL او URL کته اوس ته دی وختي ما دا کړو کاپی کړم مې ودا دی دا دې څنګه ما کنټرول سی کو تاسو API کی must تک API کی نه وی نو کار ونه کیدا دا مال ته پیسټ کو صحیح ده خو خبر ده چې دا خو څه شی دی string دی او ما تاسو ویلو کنه چې دا PK دا خو به ډاینامیکلی د edit text نه راځي کنه دا PK به زه ریپلیس کوم دلته کې ما دا ډبل کوټس واچلو پلس m name پلس او دا سره بیا کنکیټ کا کلیر شو خبره نو چې هغه ته په دغه کې سلیکلی وي بس هغه د دې کې ریپلیس کیږي کلیر ده خبره نو URL مو سره شته چې URL شته نو اوس راځو او volley ډیسکس کوو چې what is volley Volley Android transmitting network data using Volley ठीक ده نو د دې ډاکومنټیشن تاسو به لګوي transmitting network data using Volley صحیح ده نو Volley HTTP library دا networking for Android easy and faster مطلب د کیشینګ هم کوي ډیر زیات دغه دي صحیح ده خبر دی پدې کې یوز کو به څنګه دا چې کوم ډیپندنسیز دي دا ورچت کې او دا په ډیپندنسیز کې اډ کې دا موږ مخکې ډیسکس کړم او ټوست چې موږ یوز کولو ټیسټي ټوست وکم یو ډیپندنسیز هم کړی کنه را به شي دی ګریډل دا مطلب ته یو تھرد پارټي لایبرری یا یو لایبرری یوز کی څنګه دا ټیسټي ټوست ما دا کړی دی او دا به دې کې پیسټ کې خو د کمپایلیشن په ځیول کې امپلیمنټیشن کمپایل سره هم کوي او دې سره هم کوي ټیک ده او دا به سو کې دا تاسو سینک کینو دا چې کومه لایبرری ده دا Volley دا به تاسو د انډراید اپ ته ډاونلوډ شي نیکسټ سټپ څه دی دغه به د لیسنز دي چې sending a simple request چې ریکوست په څنګه لګي بره دغه ته سرور ته صحیح ده نو کوم سرور ته ریکوست یو غواړم دا URL په थ्रू هغه د پهلې ویلي چې سبا کې د انټرنیټ پرمیشن به اډ کې په مینیفیسټ کې او already اډ کو ها use a new request queue بس چې په دې پوزیشن وستا سوې چې په نتورکینګ پوي شو هغه ور دي سره هم څه شي دی یو منټ د دې په کوټلین کې کړی دی نو څه خاص فرق پکې نشته دی چې دلته کې کانستانټ ډیکلیئر کینو ویل وسره لیکي او چې ویریبل ډیسکس کینو وار وسره لیکي لکه ویل کیو دا وای دا یو ویریبل دی صحیح ده او دا ګوره ویل URL دا د URL دی صحیح خاطر پرې کې مړه کنفیوز بشي دی وته ورشو دا ټیکسټ ویو دی ټیکسټ ویو موږ سره ډېر ټیکسټ ویوز دي ځکه چې موږ ډېر انفارمیشن ډسپلی کوو ها نو دی بس کې انسټنشیټ د ریکوست کیو پہله به تاسو کې د ریکوست کیو آبجیکټ به جوړه volley.newRequestQueue this نو په دې کیو کې بیا ته ملټیپل ریکوست لګلې شي صحیح ده دا د URL دا دی google.com او string request نو ټول کمال په دې کې دی string request کې د ریکوست طریقه دا get ته یا post ته یا delete ته چې هر څه دی URL به منشن کې صحیح ده نو تا ته بس ملاویږي تا ته د سرور نه ریسپانس ملاویږي in the form of a string او موږ ته ریسپانس سم ملاویږي موږ ته دا ریسپانس ملاویږي صحیح ده ان کیس هغه مووی نه وینم بیا ته فالس ملاویږي
اوس د وردا ریسپانس کې سره روان دي True. ټرو را روان دي نه نو دینه مته ته پته لګي چې لکه دا مووی شته او کنيشته خو کله یو ځل یو د سینم ولي کما لکه دا پی کې نه دی د دې په دې سره د سینم ولي کوم چې هغه نه وي ٹھیک ده نو دا ماته وی چې false or error movie not found clear ده نو څه شو دا چې ډېر ټیپس کولو بیا به سړی کنفیوزي نو چې کوم ریسپانس رالو هغه ریسپانس دی ډایرکټ په ټیکسټ ویو کې ډسپلی کړی دی صحیح ده خو دې نو بیا موږ د JSON انفارمیشن راوباسو او ان کیس که څه ایرر رالو مطلب څه مسله پکې رالو نو بیا دا on error response بدل کی ها نو که تاسو یادي وختونه یو دا queue object وکړو request queue او بلوم سره دا string request نه ته بولیږي چې queue.add string request بس خو دغه د کمال شی دا چې ته د ریسپانس په دې کې ملويږي په on response کې پوه شوې کنه Yes. تاسو کنفیوز شو Response. دا ریسپانس دا وایي ته د سرور نه سم ملويږي ته ورته چې لکه زه get request کوم او دا URL دی صحیح ده البته چې کوم ریسپانس راشي د سرور نه نو ته په دې ریسپانس کې ملایويږي د دې on response method argument کې اوس امپلیمنٹ کو خره نو زرا دلته نو ټول نه پهله دې سکړي دی هغه request queue initialize کړی دی کنه نو زه ورته یم request queue نو کله تاسو سره volley library نو دا به تاسو نه ښکاري دا کلاس چې کوم دی نو دا com.android.volley کې دا ډیفاین شوی دی request queue is equal to volley dot new request queue صحیح ده او دې دغه د context کې موږ this pass کو clear شو خبره بل څه شي دی بل څه شو string request د URL نمبر به راځي کنه URL به د په string request کې پاس کوم string request new string request ٹھیک ده او URL دې ځای کې second argument دی زور ته وایم string request دې کې زموږ په خیال چې JSON request هم شته JSON object request خزبره string request is equal to new string request صحیح ده نو په لنه method د نو ورته مو وی چې request dot method dot get او دې ځکه ما URL mention صحیح ده دا دی URL هم په دې ځکه دی خبره به تاسو دې ځکه کومه واچوي دا سټپ ضروری دی صحیح ده د Android Studio به تاسو اتوماتیکلی دا کمپلیټ کوي او دې ځکه بولی کوي new response listener صحیح ده دا ما انټر کو نو تاسو سملو شو on response او هغه response به تاسو په دې کې ملایوي صحیح ده بیا به دې ځکه یو کومه واچي او دلته کې بولی کې new error listener او انټر به کې نو دا هغه on error response جوړ شو صحیح ده او د دې دغه نه پس به دا سیمی کولن واچي پوه شوې کنه خایو ځل بیا دا ما خو کو صحیح ده نو مو لیکل کنه چې string request new string request یو څه شو دی get شو بل URL شو بل ما دا کومه چولې ده نو دلته کې سمپل لیکل دی new response dot listener او enter او بیا د دې نه پس به کومه واچي او ولیکي new error listener بس صحیح شو خبره نو ریسپانس به تاسو دې کې ملو شي نو فعل صرف د څه کوم چې کوم زونګه پلانې ټیکسټ ویو دا پلانې ټیکسټ ویو کوم یو د year په دې کې زه دا ټول ریسپانس پرنٹ کوم چې دې سب پرنٹ کوي صحیح ده JSON parsing ته بیا راځو tvyear.setText response clear شو خبره او وسره logcat کې هم ډسپلی log d response یو سټپ مانه پاتې دی
q.add request کدا تا نی پرفارم کړي request نه زیات د بر دغه تا سرور q.add request clear شو خبره yes now we are good to go که څه مسله پکې نه وي نو څه وشي هغه چې کومه ټیکسټ ویو د پهلنې آی کې به ټول څه چې کوم ریسپانس دی هغه ته ملو شي اوس که هغه مووي ملو نه شو نو ته به دا شی ملوي او که مووي ملو شو نو هغه ټول هغه ریسپانس به ته ملو شي لکه لیټ سي مولکول پی کې او دا ما سرچ کو نو دی بل ټایم ملي هو ډیر فاست وزه ګډ خیر هم دی دا yes sir دا ټول چې کوم هغه دغه دی هغه ته د دې ځکه ملو شو پلس چې کوم لوکیټ دی په لوکیټ کې چې کوم دی ما په ډیبګ کې دا کړو نو دا ښکاري دی ته دا yes sir pk دا ټول دې ځکه راغلی او البته کوز د سی وی چې زه د سی مووی سرچ کوم چې هغه نوی سوي hardpoint EAD Fahrenheit دا ولي سپدې معنی چې تاسو راغوري چې مووی نه کې اوس کوي نن ریسپانس خو ته ملويږي کنه چې کوم ریسپانس ته کنه هغه مووی ناٹ فاوند زوم خو هغه ریسپانس سره کار دی yes او هغه پکای چې د ډسپلی دی دا false error movie not found what the is صحیح او کلر سے زولی کم pk پی کې دا پی کې زوی دا شارټ دی yes sir نو د دې لیکلو څه مقصد نشته کلیر شو خبره yes او غزل سبل سولی کما دنګل نو دا د هغه ریسپیکټیو مووی انفارمیشن راځي yes صحیح ده خا اوس کول دی اوس کول دا دی چې دا هم ته سیم ټو سیم چې کوم دغه دی response دی دا ماته ملاویږي کنه in the form of a string هغه دا مو کو پی صحیح ده نو بیسیکلی دا ماته سم ملاویږي ماته string ملاویږي تاسو کوډ کې وګورئ string response صحیح ده نو دینه زه څه کوم دینه زه د JSON object جوړوم JSON object yeah let's say the movie is equal to new JSON object or the response with the pass come صحیح ده ګوره دا string دی چې کوم موږ ته د بر سرور نه ملاویږي اوس دغه دوه پوسیبিলিټیز دي یا وته ته مووی ملو شي نو ریسپانس کې به ټرو راځي کنه او که هغه مووی نه وی لیټ سي نو ته د ریسپانس کې سم ملاویږي دا ریسپانس چې کوم دی فالس بهر دا چې کوم مکمل JSON object ته دا د کې سٹور شو په دې مووی کې مطلب this movie is now acting as an JSON object this is string and this is JSON object صحیح ده خدا checked exception دی نو دا به تاسو په try catch کې لیکي alt enter surround with try catch صحیح شو خبره نو زه په دا وګورم string څه چلو شو result is equal to movie dot get string response ګوره پهله زه دا کتل غواړم چې ماته ریسپانس څه ملاویږي ماته ریسپانس فالس ملاویږي که ماته ریسپانس ټرو ملاویږي که فالس ملاوي شو بس بیا خبره ختمه ده بیا خو نه ما سره د مووی یې رشته هیڅ هم نشته کنه نو دا زه د دې نه څنګه انفارمیشن روشتوم دا object ته JSON object dot get string او دا کی ده ریسپانس
دا کومه کی ده او دا کی ده بیسیکلی دا نه ده دا کی ده دا ټایټل چې دا کی ده دا ایر چې دا کی ده نو بس تاسو سره کی شته ته دا په تر څه کولې شي ویلیوز روچتولې شي اچھا نو اوس زما if result dot equals true نو دې څه مطلب دی ډیټا رااله else toast movie not found کلیئر شو خبره په دې کې ورته ولیکه toast found صحیح ده سو آیډیا کلیر شو کنه هغه چې کومه ټیکسټ ویو ده هغه څه شو بس هغه کې ټیکسټ نه سیټ کو نو اوس به تاسو ملایويږي چې فاوند یا نه مووی ناٹ فاوند سمپل داګه نه پوز به داګه نه سپیسیفیک انفارمیشن روچتوم او په دې دغه کې به ډیسپلی کوم ته پوهیږي کنه لکه یس کنفیوز شوی کوم سره د دې نه پاتې ها جیسن ګورم دا چې کوم انفارمیشن دی یس دا ته په کوم ویریبل کې ملایوي ریسپانس کې او دا څنګه دی نو ټول نه رومبنه کار ز سو کما دا سټرینګز کنورټ کما جیسن آبجیکټ تا یس نو جیسن آبجیکټ دا کمال دی چې تولی کې چې آبجیکټ ډاٹ ګیټ سټرینګ او تور ته کیو خیا اوس کیزم سره کم دي دا ټول کیز دي دا دا ټایټل دی دا ایر دی دا ریټډ دی دا ټول څه شي نه دي دا ټول کیز دي صحیح ده پدې کې یو کی دا ریسپانس دا څه شي کی دا کنه پدې کې به یا ټرو وي یا به فالس ټرو وکړي چې کله مووی فایند شي او فالس وکړي چې کله مووی نه وي کنه لکه لړ سه د پی کې پدې ته سبل سولېږي سدس نوم ولګي چې هغه مووی نه وي نو دا د ریسپانس کې ملوشي فالس نو د ټول نه پهله خو زه دا ګورم چې لکه مووی ملو شو که ملو نشو صحیح ده کنه زه به ډایرکټ ایر او دغه بنه روشم بلکې زه پهله ګورم چې ما ته ریسپانس کې څه ملاويږي نو دلته کې ما څه کړی دي دلته کې ما یو ویریبل واشتو ریزلټ او زه ورته چې کوم دا جیسن آبجیکټ دی په دې کې د دې نه سټرینګ راواله او دای کی څه دا ریسپانس نو په دې ریزلټ کې به تاسو سره یا ټرو پروت وي یا به فالس پروت وي نو که ټرو وي نو مینز چې مووی شته یس otherwise movie not found نو اوس ټول کار وځه په دې کې دن نه کومه صحیح ده خو فعل خو ما دا فیصله وکړه چې مووی شته او کنه شته کلیر ده یس نو اوس به صرف هم د ټوس خارج لګه مووی شته کنه شته لکه لټ سي پی کې نو دا ملاويږي found خو کله د سی وی چې نوی کلیک شو کنه مووی ناٹ فاوند کلیر شو خبره ها نو دنه دا زیریږي چې زه به ټول کار په کم ځای کې کوم په دې کې به کوم نو چې څنګه ما دا string روچت کو ریسپانس نو in the same fashion زه څه کولی شم in the same fashion چې کوم دا باقي دغه دی چې څومره تاسو سره کیز اویلیبل دي ټایټل ایئر ریلیز نو پهله زما څه پکار دی ایئر پکار دی خبره دا چې دا ور دا ټول سټرینګز دي تاسو سره ایون لکه دا 2014 خو this is in double quotes نو زبال دا کوم چې get string دا JSON کې دا په string کې ملاوي دي شي په double کې ملاوي دي شي integer ملاوي دي شي دا date ملاوي دي شي دا true or false ملاوي دي شي boolean هم ملاوي دي شي صحیح خدا چې کوم دا دغه دی دا څورته کیز به همیشه په string کې وي صحیح ده نو زه اوس ورته وایم زما ایر په کار دی کنه نو زه رالم او دلته کې مولی کولو خو پیله خو ما دا ونه چې مووی فاوند شو زه ورته وایم string year is equal to movie دا object ته د json object dot get string او year خو دا کیز exactly عمدا په کار دی چې کوم په دې ځای کې لکه دلته کې y capital دا نو ته هم y capital لیکي ها او دا به چرته ډسپلی کو tv year dot set text year او دلته اوسه د year concat کا صحیح ده this is just for printing purpose
او دا به ته actual value print کی نو پی کې د نیو ایئر سره لو 2014 اوس لګلټ سه بل مووی دا دنګل دا نو آی ډونټ نو چې دا کله ریلیز شوی دا 2016 کې راغلی دا او فاوند هم ته دا ټوست ملوي خو که اوس د سی وی نو تا د وی چې مووی ناٹ فاوند صحیح ده نو سره به تاسو کولای شئ دا ټیکست چې کوم دا خالی کولای شئ د دې کې په دې ایلس کې دا چې څومره ټیکست یوز دا واپس دا کا بس بلانک کې ځکه چې دا ته مووی ملو نشو کنه هغه سټپ ما تاسو ته پرې خو سیمیلرلی بل څه شي دی actors دی او ډایرکټر دی نو زه ورته وایم string director is equal to movie dot get string او director صحیح شو او دې ځای کوته لیکي چې tv director dot set text بلکې دا string مو سره کنکیټ کوو ایسه خوبصورتی لپاره director صحیح شو او بیا actors دی نو string actors is equal to movie دا object ته dot get string او دلته مو لیکلو actors clear دا خبره او tv actors dot set text actors plus actors ټیک شو خبره نو فعل وما زه څومره انفارمیشن ډسپلی کوم دا درې دغه انفارمیشن ډسپلی کوم نو ګوره دا ایئر رالو 2016 دا اکټرز دی عامر خان دی او دا نور کسان دی او دا ډایرکټر دی نتیش اوس کته شاو ګوره شاه پاکستانی مووی دا پاکستانی باکسر حسین شاه پاګه جوړ دا نو دا عدنان سرور ګلاب چاندی دا چې کوم زموږ لوکل دغه دي کنه دا نو اوس دا باقي کنټری لنګویج او پلاټ کول شي کنه دغه وسه ایشو زه په دې ایمیج ویو باندې کار وکم صحیح ده نو کتا سو ګوري دلته په دې ریسپانس کې ماته یو پوسټر دا ملایوي او په پوسټر کې څه شی دی یو آر ال کزه په دې رائټ کلیک کوم او اوپن کوم نو سوشي هغه دا کولو شي دا کوشش په کې ولاړ دی نو زه دلته کې کوم د سې چې لیکم string poster url is equal to movie dot get string او دلته ورته لیکم دا کی شو پوسټر صحیح ده خو دې کې اکثر د سی وی چې دا پوسټر نه مووی لکه لیټ سي کزه د سی مووی لیکم کوم مووی لیکو مالک نه زه صرف دا قتل غواړم چې کله پوسټر نه وي نو چې ماته په دې ځای کې څه ملاوي صحیح ده ځکه چې زه به دا یو آر ال دوباره دغه نه روچتوم دا دغه چې کوم دی دا مالک MALIK I think دلته کې ومدا ملاويږي دا NA صحیح ده کنوي نزبه دا وګورم کنوي if poster url dot equals NA نو توس کې شو چې poster not available else اوس کول دي د دې url په through د دې URL په تھرو دا ایمیج روچتول دي او چې کوم سره دا ایمیج ویو دا نو دغه کې هغه پوسټر ډسپلی کول دي صحیح ده نو دا اگین ته نتورکینګ کې کنه URL دی کنه یس سره ولګټ کول URL دی نو دا ته د ولی په تھرو کولې شي خو دې لپاره ډېره زبردست لایبرری د سره په انډراید کې پیکاسو کومه لایبرری ده پیکاسو پیژنې تاسو یو اپ هم دا دی دا څنګه یو ډېر مشهور دغه آرټیست او سکلپچر او دغه وغیرہ وغیرہ نو دې په نوم باندې یو لایبرری جوړ کړې ده
پیکاسو کې دا کمال دی چې زه به یو لاین ولیکم او دی به ستا ایمیج چې کوم دی راوړي د سرور نه د یو آر ال په تھرو باندې ټیک ده نو دا به څنګه یوز کې دا به داسې یوز کې چې دا یې لیکلی ډیپنډنسیز دا ښکاري دی ته امپلیمنټیشن دا به دې ځای نه کاپي کې او چېرته به یې ولیکي په ګریډل کې نو دې نه ښکته دا مو ولیکلو پیکاسو او دا ما سینکو ټیک شو نو څنګه به ایمیج راځي بس صرف دا یو لاین لیکل دي چې picasso.get.load دلته ورته یو آر ال پاس کې ډاټ انټو او ایمیج ویو ورته چې په کوم کې ته ډسپلی کې اوس کته په خپل کوډ لیکي د ایمیج ډاونلوډ نه هغه کم از کم ته 30-40 lines coding with the K. Yes, sir. So why not use a tayara library dom sara a powerful image downloading and caching library. Yes, sir. Na bas da yo line में तू लिखी सही ना न URL हम सरश्ता करना Yes. URL हो basically da poster URL देगा ना Yes, sir. तो बोली कि सब लिखी Yes. picasso.get.load अगर तक बोली कि poster URL dot चढ़ते display के into image view poster बस Yes. دا یو لاین دی او دا بسو کی دا بس دا خو یو منٹ کنټرول ایکس غلط ځای کې مو لیکل دلته کې خو چې نوي کنه Yes, sir. ونه دا وایي او دا هم ایلس کې چې کله اویلیبل وي دا به دوباره لانچ کول غواړي ځکه چې دا چینجز ما وروسته وکړل ځکه نه پسته کنه شو سره یو چې زه به خامخا اکزیکیوټ کوم SHAH نوم د year actress director او plus poster لږ ټایم واغست صحیح شولا let's say دنګل دی search دا دنګل نو مطلب اوس دینه تاسو یو پروډکشن اپ هم جوړول شي په پلی سٹور باندې دا کولم شي خو دا ډیزاین ولا پراپر طریقې سره خو مزیدار لگا نو لکه دا یو فل فلج اپ تاسو دینه جوړول شي خو لیمیټیشن وو به کیسه وی چې تاسو په 24 اورز کې 1000 ریکوېسټس کولای شي اگر لیټ سے تاسو دا اپ 1000 کسان انسټال کو نو هر یو کس پرس کې یو ریکوېسټ کولای شي که هر یو کس کې یو کس 5 لیول وساوه دا شيستګه کوټه به ختم شي نو بیا دا اي پی آی سی دا بیا پیډ وی بیا به ته پیمنٹ کې نه مته دوی چې اوس د میاشتې 10 لک د ورځې 10 لک ریکوېسټ کولای شي ایټسټرا او بیا ته منثلی پیمنٹ کې نو په دې ټول کیسه باندې پوه شو ګټ کولای شو کنه صرف دا به کوي مووی څنګه چې ته چې ډاونلوډ کما نو سره کوم مووی چې واچو یو ګوري نشي کته دا ته صرف هغه کته چې کوم ته د اي پی آی پرووایډ کوي د په ډیټابیس کې چې کوم دي د سم انفارمیشن پرووایډ کوي سره نو د اي پی آی کاروم دا لګنه ته انفارمیشن ایکستراکټ کی اوس تاسو اسایمنټ دا یو بل اي پی آی د مسلم صلات اي پی آی مسلم صلات مونږ کنه نو دا غیم ما جوړ کی جنریټ کړي و نو ګوره هغه کې ماته سم ملایويږي پای کې ماته د آیټمز ملایويږي نن سویم تاریخ ته 27 نو د فجر دا ټایم دی د شروق دا دی ظهر دا دی عصر دا دی مغرب دا دی او عشاء دا دی دا د مونږ ټایمینګ دی صحیح دا ته لټیټیوډ لانګیټیوډ او سم یو کو کلیک وشو بعد څنګه دا چې یوټیوب نو ویډیو ډټ کو دا یې خپل اي پی آی ده د یوټیوب خپل اي پی آی ده او به یې کوي
مسلم صلات ډیر زیات تر د بیټکوین اي پی آی دا هغه تر بیټکوین ریټس درکې ډیلی بیسس باندې تا کرنسی ولا اي پی آی یوز کړی و د ویدر اي پی آیز اویلیبل دي چې هغه ته د موسم صورتحال درکې نو چې کوم فری دی هغه تاسو یوز کولی شئ صحیح ده دا د دې ویب سایټ ته ټیک ده نو دغه وته اوس کوي دا بس سټډي کوي او تاسو ریسپانس په جیسن کې ملایويږي get my API key به دغه کې او بیا به تاسو کې چې ریکوست څنګه کیږي نو ریکوست خو خیر هم دسی کیږي چې تاسو خو لغه ارې کې هغه ارې کې بالکل هغه خیر بیا موږ چې کله خپل API ډیسکس کول د کې به جوړ کو آی ګو بیا ارې راشي صحیح ده